مولا یعقوب مجاهد وای د افغانستان فضا اشغال ده. د افغانستان د ملي دفاع سرپرست وزیر مولوی محمد یعقوب مجاهد نوی فارغ و افسارانو ته د وینا پر مهال په ډاګه کړي چې د افغانستان فضا اشغال ده. د ملي دفاع وزارت لخوا د کپ په څلورمه یو خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې نوموړي دا څرګندونې د ملي دفاع پوهنتون د ځوانو افسارانو اکاډمۍ له څوارلسمې دورې فارغ و افسارانو ته کړي دي. سرچینې زیاته کړي چې په دې دوره کې 304 اتیا افسران فارغ شول. په دغو مراسمو کې د ملي دفاع وزارت سرپرست مولوی محمد یعقوب مجاهد د بارۍ چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس تانیکزي او د ګڼ شمېر نورو وزارتونو مرستیالانو مسؤلینو او منصوبینو ګډون کړی و. مولوی محمد یعقوب مجاهد فارغ و افسارانو ته وویل تاسې د دغه مظلوم ولس مدافعین یاست. درې ملت او ملي حاکمیت ساتنه پر موږ او تاسې فرض ده. د دښمن په وړاندې هر ډول دفاع ته چمتو اوسئ. خپل عزم قوي کړئ. په ټولو کارونو کې نیت یوازې د الله رضا وګرځوئ. په خپلو ځانونو او ولس پیرادار او څوکیدار اوسئ. د هېواد د ساتنې لپاره د قلم تر څنګ ټوپک هم زده کړئ. هغه زیاته کړه څوک چې د افغانستان د خوشحالۍ دښمن دی هغه د ټول ولس دښمن دی او په ګډه به ځپل کیږي. د ملي دفاع وزارت سرپرست وویل چې داسې هڅې وکړو زده کړې وکړو چې هیڅ بهرنی قوت بیا افغانستان اشغال نه کړي. تاسو ته د دغه مظلوم ملت سترګې دي. تاسو د دغه مظلوم ملت مدافعین یاست او د ولس تمه درته ده چې د هېواد او عزت ساتنه به کوئ. نوموړي افسرانو ته وویل چې الله تعالی تاسو ته عقل درکړی. په پټو سترګو باید د هیچا اطاعت ونشي. حق او باطل باید وپیژندل شي او د هغه په رڼا کې خدمت وشي. محمد یعقوب مجاهد په ډاګه کړه چې د افغانستان فضا اشغال ده. د په ګډون ټول چارواکي او عام خلک ورته ګوري خو څه نشي کولی ځکه بېوسه دي. هغه وویل ډېر د تعصب ځای دی. په شلو کلونو کې په افغانانو کې د یوې مرمۍ جوړولو استعداد پیدا نه شو. نوموړی وایي فضا باید په خپل لاس کې واخلو. سرحدات خوندي کړو ترڅو هر هغه څوک چې د افغانانو د آبادۍ او سوکالۍ دښمن دی او د سوله ییز ژوند ته دښمن دی افغانستان ته په بده سترګه ونه ګوري. همداراز د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس تانیکزي یادو مراسمو ته وویل موږ او تاسې په خپلو سرخندنو ویاړ کوو خو غرور او تکبر نه پرې کوو. موږ باید یوه لحظه هم غفلت ونه کړو او خپل مسؤلیت په ښه توګه ادا کړو. نوموړي زیاته کړه موږ هیڅوک د کوم قوم په نوم نه پیژنو خو د یو افغان په نامه ټول ملت تر هر چا ښه پیژنو. خدمت یې کوو او د ملي یووالي ساتنه کوو. دا تاسې چې زموږ ځمکنۍ بشپړتیا او سرحدات خوندي دي. ستنیږي او ځل بیا پر بهر میشتو افغانانو غږ وکړ چې خپل هېواد ته رسانه شي. دوی به د ځان مال او عزت ساتنه کوي.